پاس مرا خیجی دغه دی پری دی لا دی ودری گئی پاس به ټول در خیجی کنه مسلمان دغنداری ایکو به عبد امین الله ارفان سمین ارشاد زای شاه حاضر به شر مخکی کی چې پیدا نور مصطفی کی دی تا پاس ته سره سره شبا د دې نه اوه دغنداری چې کوم کسان دی دغه نور نه ما حلو قرآن اور دا سن شان دی
شبيب الريحان دوران الريحان شبيب بمنزلة كندهار تشغل يدري ان شاء الله عندك ما سنكرسل البروجرام انتي نسمع طول غيرونا طول الدقيقة وكسانو تا تجي شمول يدري اقول دروم هركلي استقبال او سنكرسل سنكرسل داغو سرولان دي تصويران دي وباس مرقلي منظم انداز کی مرگر شور دی نہیں شور نہ کم کسان جی شکاروان سر شمولیت کئی اگو تا منگا ہر کلے اس دل میں شمولی انشاءاللہ تو بھی مرگر انا تم لگو چکی بہن ہم دل کاروان پسیر دخل کو او دخل امان کا خیزمات کئی ہر اگر کس چیز دیر شمولیت کی کاروان پس نہ کرے داغو دیر ازیتا شکاروان دیر ازیتا مرگری شوک